بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ز یحییٰ سلیمان یو ذل بیا ستاسو په چوپړ کې په دې هیله چې جوړ روغ وایس نن ورځو موږ تاسو انځر مینو ته د تیر درس په ادامې سره چې موږ تیر درس کې ټیبل ویله او نن ورځ درس موږ تاسو ته پکچر دی چې موږ څنګه کولی شو پکچر انزرټ کو خپل صفحې ته لومړی راځو په انزرټ موږ کله کلک وکړو دلته به وایي انزرټ پکچر انزرٹ پکچر یعنی تاسو د کوم ځای څخه غواړئ خپل پکچر راواخلئ ما سره عکسونه شته په ډیسکټاپ باندې نو ډیسکټاپ دی که چېرې تاسو په ډرایو کې کوم عکس ایښی وي تاسو کولی شئ ډرایو څخه هم راواخلئ دغه ډرایو څخه او که چېرې ډیسکټاپ انتخاب کړو بیا بل ډیسکټاپ څخه موږ ته تصویر راخیستل کیږي دلته راځو د ای تصویر راخلو کله چې مو تصویر راواخیستی تصویر به لږ سایز به ورته کم کړو تصویر برا واخسته لومړی راځو ریموو بکګراوند ته بکګراوند څخه مطلب دا دی چې زه غواړم دغه د عکس هغه بکګراوند چې زما نه دی فکار هغه نه غواړم چې راشي صرف غواړم دغه ای راولم انتخاب سوی دا ای چې ده دا انتخاب وګورم ورته چې راشي هغه ای به راشي خو زه بیرته کنټرول زیټ ویو شاته ځو چې یا درکم نه غواړو موږ غواړو چې خپل به خوښ باندې انتخاب کړو مارک ایریاز ټو ریموو یعنی هغه سیمه وټاکه چې ته غواړې لمنځه وي چې زور ته هم چې دغه سیمه مکمل لمنځه وي یعنی دغه پیل شکل زه نه غواړم چې راځي اوس به څه شي فیل به ساده وي بلته کنټرول زیټ ویو کله چې موږ نو زور ته مارک ایریاز ټو کیف یعنی هغه سیمه ما ته دغه کچ ما ته انتخاب کچ باید ښکاره سي زور ته چې دغه ایګل نوم چې دی دا ایګل نوم دی راته ښکاره سي همدارنګه دغه ایګ دی دغه ایګ اندازه مته باید دغه ښکاره شي اوس که زه چیرې کیپ چینج کوم نو ماته به څه شي ایګ او ایګل به دواړه راته سکرین باندې راته شو سي بل کنټرول بیرته کنټرول زیټ ویو کله چې غواړي ډیلیټ مارک یعنی هغه سیمې چې ما دغه کړي دغه ډیلیټ کراته ډیلیټ کړه مارک هغه اته وباسه هغه ایسته کوي او ډسکارډ آل چینج یعنی زه نه غواړم چیز تغیر پکې راولم او که کیپ چینج ورته ویو نو بیا به څه شي موږ به هغه ایریا چې موږ انتخاب کړی هغه به راته پاتې شي نور به ډیلیټ شي او که ډسکار کړم بیرته به زموږ مکمل فکچر راته راشي کوریکشن ته راځو په کوریکشن کې موږ تاسو دا عکس صحیح والی کوو یعنې څه رڼا ورې زه به کوو برایټنس زه به کوو برایټنس ورته کموو چې داسې کولی شو دا رقم یې کوو رقم یې کوو چې رقم عکس تاسو ته خوند درکوي هغسې کوي کلر ته راځو په کلر کې موږ تاسو رنګ لرو څنګه کولی شو خپل پکچر ته رنګ ورکړو زرغون رنګ ورته ورکوي شین رنګ ورکوي دا رقم تور رنګ ورکوي هر رنگ رنگ چې تاسو غواړئ کولی شئ مور ویریشن سره دلته نور رنګونه چې تاسو خپل خوښه رنګ ورته ټاکلی شئ همدارنګه سی ترانسپرنٹ کلر ترانسپرنٹ څخه مطلب دا دی چې لږ دغه عکس خام که ګوره سپین سپین خام ترانسپرنٹ راته راوستئ بیرته کنټرول زیټ کوو چې موږ عکس بیرته سم سپل پاتې لته پکچر کلر آپشن ته راځو پکچر کلر آپشن کې موږ تاسو لرو دلته هغه کیسه ده بیرته تیر درس چې موږ تاسو دلته رنګ ورته ورکوو سټروشن د ده سروالی سوری زبا کئی گوار اکس پسمر سروالی وقتی او دوانا پا لاند سی کلر تون ترازو کلر رنگ رو بدل یا تیزوال دا سپینوالی یا لجوال تو گوز کچیر مشتاش دا مکمل بطور شای کچیر داشت کو بیخ با شن تواری سپین ساو که ریسیت رو تاو ہے ریسیت رو زمش پیکچر برتا پا دی آلات سی کوریشن کی بل سنل رو رازو کلر تا کلر خمو وای رازو آرٹسٹیک ایپیکس آرٹسٹیک لکا هنری لکه پنسل چې جوړ شوی وي هنرمندان جوړوي هغه رقم موږ ته درته ښکاره کیږي هغه رقم چې تاسو غواړئ هغه رقم موږ ته شو شي کمپریس پکچر ته راځو کمپریس پکچر د عکس کوچنی کولی کمپریس کول که چیرې موږ دلته کراپ ورته ووایو موږ کراپ ورته ووایو تم کمپریس یې کړه کمپریس افلای ګور افلای اونلی ډوز پکچر یعنې په دې پکچر باندې خالي افلای کړه نور پکچرونه باندې ما افلای کوه خالي په دغه باندې ډیلیټ کراپټډ ایریاز او پکچر یعنې هغه ایریا چې ما ځینې کراپ کړې پرې کړې دغه څه شي کړې ډیلیټ کړه پرنټ 200 پکسل کوالټي ان د پرنټر په اندازه یا سکرین باندې چې کی ماته غر کوم پرنټ سکرین یو سل فی فی آی ګوډ فور وی پیج ان پروجیکټرز یعنې کچیر موږ ته دغه عکس په دین دغه باندې جوړ کو دا به د وی پیجو ویب سایټو لپاره همدارنګه د پروجیکټر لپاره به ډیر شي شو منی میږي یوز ایمیل د ایمیل لپاره به کاریږي یوز ډاکومنټ ریزولوشن یعنی خپل دغه ډاکومنټ اندازه ول انتخاب کا
چې ګورغه سیم بکروب سره دی ماته چې سیده ډاکومنټ پنه ده چینج پکسل تر ازو وی او ټرای اگین ټرای اگین دی بل یو نیډ ان انټرنیټ کنیکشن ټو انزرټ ان لاین پکچرز کله چې مش تر انټرنیټ ولرو به مش کولی انټرنیټ څخه ښه سره واخلو که چیر انټرنیټ نه ورو ورک اف لاین ته خبو ورته دا ای نه غواړم بی ماته راول زما که شي سو چینج سو دا چینج پکچر کار سو ریسیټ پکچر ریسیټ څه مطلب چی شته یعنی که چیر ما دا سی رنگو ته انتخاب کړی رنگونه ما دا چی کوم په تخفل دی اعلی تر صحیح سو دا ریسیټ پکچر کار سو بلر پکچر سټایلز چې موږ کولای شو پکچر ته سټایل ورکو هر کوم سټایل تاسو وای دا سټایل دی انتخابو پکچر بارډر تر ازو پکچر بارډر د شاوخه لیکته ویل کیږي بارډر بلمړی لږ ډبل کو چرته معلوم شي پکچر بارډر ترنګ ورته ورکی ګور سور رنگ ورته انتخابو یا هم ژیړ رنگ ورته انتخابو موږ شاوخه بارډر به رنگ واخلي راځو بل نو آوټلاین نو آوټلاین هیڅ آوټلاین موږ مستې پکچر ونه لري چې د انتخاب کوس به آوټلاین نه ژیړ رنگ شي سی ورک شي مور آوټلاین کلرز په دې وخت تاسو پیژې چې موږ ته خپل په خوښه باندې رنگ انتخابو ورته ورکوي ګورس په داسې خام رنگ واخلي بل راځو ویټ ویټ د دغه بارډر اندازې ته ویل کیږي یو پر څلور پټه ده دوه یو پر دوه نیم پټه ده درې پټه ده څلور نیم پټه ده شپږ پټه ده چا څونه ده ته غواړي غونه اوس ګوره د پکچر بارډر څونه ډبل شي زموږ د پکچر بارډر ته نظر کړو ډشز ته راځو ډشز یعنې ټیکې غواړي د بارډر دې ټوک په ډول شي کوچنی کوچنی نکتې دي شي دغه رقم بارډر دې راځي څه رقم بارډر وي تاسو غواړئ هغه رقم بارډر موږ تاسې انتخابولی شو دی به یو ځلې دا رقم کړو عکس اندازه به دا رقم کړو ترڅو موږ دا بارډر په صحیح ډول بارډر په صحیح ډول سره ووینو تور رنګ به انتخاب کړو ورته ډشز ته راسي ډشز نه پوهېږم چې ولې کار نه کوي خو شاوخوا نکتې ورکوي لکه څنګه چې موږ مخکې وویل تېر در شو چې خط موږ نکتې ورکولی بارډر ته نکتې ورکوي پکچر افیکټ سره زه پریسیټ ته راځو پریسیټ موږ ته درې بودي یا تھری ڈی ډول راته جوړي هغه څه ګوره درې مخه به ولري درې مخ څخه مطلب یو دوه او درې درې مخه به ولري پکچر بل راځو شاډو شاډو سیوري ته ویل کیږي زموږ عکس ته به سیوري ویل کیږي ګوره خپل د شیر دغه سیمې ته وګورئ دلته به موږ تاسې عکس سیوري ولري ریفلیکشن ته راځو ریفلیکشن انعکاس انعکاس ورته ورکوي لکه که دیندارې مخ ته چې موږ تاسې یو عکس یا شی خپل ځان دیندارې مخ ته ونیسو او هغه رقم به راته راځي نو موږ به بارډر بل د سیوری واخلي راځو پکچر افیکټس ته ریفلیکشن دی ګلو وایي ګلو شا داسې څه لږ داسې رڼا غوندې ورکوي ګلو اصلي سرش ته ویل کیږي خو داسې عکس شا داسې شین رنګ ورته انتخابوي بیویل ته راځو بیویل هم تھری ڈی شکل لکه بعضې ملدلې یا دوا په فکټونو باندې خط چې داسې ډبل راختلی دا ماینې هغه رقم دی کله چې دا چاپ شي داسې په ښایسته مانیمیږي لکه تھری ڈی بیول ریټویشن ته راځو ریټویشن مانا تاویدنه دا عکس ګوره څه رقم ته اول هر رقم تاویدنه چې ته غواړې هغه رقم به دی تاویږي دا سو پکچر بارډر پکچر افیکټس پکچر لی آؤٹ ته راځو پکچر لی آؤٹ موږ تاسې لکه برخې چې انتخابوو بعضې وختونه ګوره دلته عکس دلته عکس په اړه باندې موږ تشور کوو توضیحات ورکوو دا سو لی آؤٹ لی آؤٹ څخه راځو پکچر پوزیشن پوزیشن یعنې د ده موقعیت په کوم ځای کې ته غواړې لاندې څپې لاندې غواړې لوړې غواړې کم ځای ته غواړې نو هغه ځای موږ ته پوزیشن انتخابوي راپ ټیکس راځو چې دا ډېر مهم درس دی هر بدا کنټرول زیټ کو چې لږ لیکنه به راواخلو دلته به ولیکو مساوي رنډ نه پارګرافه انټرویو کو دا کله چې موږ لیکنه راواخلو نو لیکنه به په داسې شکل باندې د عکس سره یو ځای راشي اوس ګوره کله چې زه عکس ته غور کوم لیکنه هم د عکس څخه ایسته کیږي دا چې کار دی د راپ ټیکس کار دی راپ ټیکس ان لاین ویت د ټیکس یعنی په لیکه کې د ټیکس سره راوله د خط سره په یوه لیکه کې راوله کله چې موږ دلته لیکنه کوو دی ماته چش کوه راته راوله زه ورته هم خان انټر به هم ګور دی ماته چش کیږي لاندې کیږي براته پکچر به سره پوزیشن به سره بدلی بل رو راپ ټیکس سکوئر سکوئر معنا خد د بغلو ته هم راول که چیر دی په بغل بل بغلی د بغل ته خطر ان چار دی زده یز دمه لیکنه به سره راسی هغه دی چې خلیفات د سره به لیکنه ولې که سکوئر که چیر د لیک داسې کتاب بنشت اصل دی یو اکس راغلی دا هغه کس بغل ته لیکنه سی په منجلو کې د ډیر استعمال یې بل راز راپ ټیکس ټایټ
ټایټ معنی د خسرې یو ډول راول چې رقم خدې د چیش کې پکښ پیټه کا بل ورو ترو ترو معنی خط د سره تیر د سره د خط چې خط زل کلیکنه کوم د سره د خط تیریږي ګور عکس دی پوزیشن د تغیر نور کوي چې انټر وم زما عکس د تغیر نور کوي دا سو ترو بل ورو راپټیکس سره زو ټاپ اند باټم یعنی خط لوړ او لاندې راول په غلو کې خط مور تر راول د عکس بیهایند ټیکس بیهایند ټیکس معنی د عکس د ټیکس و شاته کا یعنی خط د سر بیر راول کوز لښته چې موږ خط عکس سر بیر راول موږ خط رنگ هم ور کولې سو ور سور رنگ مور انتخاب کړي دا ک سر بیر چیرې لې خط رالې رازو راپ ټیکس ته ان فرنٹ اف ټیکس ان دای د ټیکس مخ تر راول ګور ټیکس وس د دوه شاته دی صحیح سو دا به ان فرنٹ اف کار ایڈیٹ راپ ټیک راپ پوینټس راپ پوینټس مطلب څه دی یعنی د عکس په دغه نظر چې ما انتخاب کړی دلته لیکنه راول په دغه ځای کې لیکنه راول اما دغه خواته دغه خواته دغه خانه چې داسې انتخاب شوی دی خواته لیکنه د دوه شاته مراوله دی خواته د شاته راوله دا سو پوینټ خپل په خوښه باندې موو وذ د ټیکس یعنی کله چې ټیکس حرکت کوي دته هم چې شکوه حرکت وکړه صحیح سو دا به مشکل شي د ټیکس سره یو ځای د حرکت دی بل لازو پیکس پوزیشن اون پیجن د اندازه په سپی باندې پیکس کا چې د یو خط هم ولا نسی بل رو مور لی اوټس اپشن چې برته غکس ترو دی ټاپ باټم نشي د مخ کې ویل کړه سکوير انتخاب کې خط ما بین سی کین پرنٹ اپ ټیکس کې د ټیکس مخ تر راسی او ګور مو ټیکس مخ دی برته غکس سره کوم چې دلته ویل دلته برته چې خلاصه ده سیرز ریپورت سیرز ریپورت بیهیند ټیکس از کوم زور نه دی همیشه د پاره دی سافت یعنی کله چې عکس راځي همیشه دی بس خط د وشاته راسی د خط وشاته راسی اس خبر نست برینگ فرنٹ برینگ فارورڈ برینگ سینڈ بیکورڈ یعنی برینگ فارورڈ مختدا کس راوړ د خط او برینگ شاته بس اوس کې چیرز یو بل کس انزرت کو پکچر ته براس او پکچر کې د سی هم راوخلو کله سی راوخلو سی اندازه به هم ګورو اوس په سی هم چشته د خط شاته بغل بغل سره شیر دم دواړه اکسونه کله چې دواړه اکسونه شیر دم زور تمام چې دغه سی چې دغه نشاته کړه دغه بل اکس خګوره سیند بک ورډ کا او بیت پر ورډ کا اوس کدی شاته زور تمام چې دغه اکس انتخاب وم چې د بی دین لاین کا بی به چی سی دین لاین یعنی د موږ هغه وخت استعمالو کله چې اکسونه ډیر یا کله شکلونه شیپ ډیر نمبر د استعمالو سلیکشن پین هم مخکې مل دي چې موږ کوم تصویر دی راته پټي ګوره بیت رشکار کې یو شو آل کې دواړه برته وشي کې هاي ډال کې ټول پټ پټ کې دا مخکې مل دي په شیپس کې فکر کوم چې موبایل بل رازو الاین الاین اندازه صحیح ده ان دی دی وین اندازه څخه بل اندازه ته ویسه د برابرۍ د اکس په انتخاب کوي واري الاین سنټر ما بین څخه کا الاین میډل ګور ما بین څخه ولر سي الاین رائټ را ستر ته ویسه هر خپل چې موږ د شوډو الاین باټم لاندې ویسه ډیسټریبیوټ هوریزنټلی یعنی په سپیر ما بین څخه هوریزنټل ډول شیر ده او ډیسټریبیوټ سپیر د لوړوالی برخې څخه په سپې ما بینځ سي یو دی ډیسټریبیوټ هوریزنټل چې ان سپې د دې د ما بینځ کې راسي نه دی ډیر دی خاطر اندازې نه دی ډیر دی خاطر اندازې پاتې او ډیسټریبیوټ ورټیکلی وی سپې د دې ما بینځ کې راسي نه دی لاندې ډیر نه دی لوړ ډیر نو دا سو الاین یوز الاینمنت ګایډز صحیح ده مشته د دغه الاینمنت راشي دغه لښوونه راته کوي او بل لرو الاین ترازو دا انتخاب است کو ویو گریډ لاین مشته په گریډ لاین کې مشته سی ټول اکسونه دا وشي په گریډ لاین کې په دغه اندازه تایید شي یعنی د سپې په اندازه مشته گریډ لاین راشي چې د گریډ لاین په دغه اندازه کې ستا اکسونه په گریډ لاین سیټینګ ترازو ډیسپلی الاینمنت ګایډ چې ما مخکې د ټول چې د پیج ګایډ راشي د سپې مکمل معلومات راشي اندازه را درشي مرجن ګایډ سید مشته سپې څو اندازه د اغه راشي پاراګراف ګایډ کوم پاراګرافونه په کم کم ځای برتي اغه اندازه را درشي یعنی هغه ټول ته معلومه ده سناپ ابجیکټس ټو اذر ابجیکټس یعنی یو ابجیکټ یا یو کس بل کس باندې سره شو ول لکه موږ مخکې هوریزنټل او ورټیکل سپیس ول شي یوه دونه جن لوړی بل دونه شاته یوز مرجنز اندازه ورته انتخاب کا صحیح ده اندازه ورته انتخاب ډیسپلی ګریډ لاینز اون سکرین یعنی ګریډ لاین ماته په سکرین راوښه لکه دا وښه شو د سویل کور مکمل صفه چې موږ اندازه ورته انتخاب کړه ټول صفه ګریډ لاین ونیوله دا کار سو ګروپ ترازو
ګروپ داسې کار کوي چې دوی دواړو څخه یو ګروپ جوړي یېر به دغه کنټرول زیډ کړو چې دا ګریډ لاین هم ورک شي دوه عکسونه راځو زه ورته چې دې څخه یو ګروپ جوړ کړه دواړه عکسونه دي ګوره اوس ګوره ګروپ کار شروع کوي مخکې چې دلته موږ کلیک وکړو یو عکس که چیرې انتخاب وي بیا به ګروپ کار نه کوي که چیرې کنټرول ونیسو او د بل عکس هم انتخاب ګروپ به کار شروع کړي د ګروپ څخه مطلب دا دی ګروپ ګروپ یعنې دې دواړه یو ګروپ کړه چې دا یو کشوم بل دې مو سره کش شي چې هر یو باندې زه کلیک وکړم کشوم دې دواړه دي یو ګروپ چې جوړ شي د دواړو څخه ځکه دي جلا جلا دي دې دواړه دي یو ګروپ شي او دواړه دي په یو ځای حرکت وکړي او کې ان ګروپ کوم بیرته به جلا جلا هر سړی بیا اوس ګوره د یو دانه کلیک وکړي ورې اوس چې شي یو دانه به ځي او که چېرې ګروپ وي به دواړه دي لومړی دواړه انتخابوو بیا ګروپ کوو ریټیوټ ریټیوټ مانا تاوېدنه ګوره عکس سرچ پکوان موبایل کې به هم لیدلی هر رقم چې تاسو غواړئ د عکس واړوي هغه رقم مور ریټیوشن اپشن چې موږ دلته اپشنونه لرو ابسلوټ خپل اندازه باندې راوستل دي صحیح ده ابسلوټ 2.8 اوس که چېرې د اندازه ورته غټه کړې د عکس وچې سي بیرته به خپل پخوانۍ اندازه ته واړو راځو کراپ ته کراپ یعنې پرې کول څه شي پرې کول د تصویر پرې کول کراپ به انتخاب کړو چې انتخاب کړي زه ورته هم چې دې خوا ته دونه را کراپ که دونه پرې کړه دې خوا څخه دونه کړه د لوړې خوا څخه دونه کړه صحیح ده اوس چې کله دلته موږ کلیک باندې وکړو موږ عکس به خالي د سي یو کونجي به راته معلومېږي بل لرو اندازه د غټوالي او کوموالي او په اوږدو ببره باندې دا څه شته د اندازه سوله دا اوس موږ تاسې د نن ورځې درس تر بیا پرشي چیرې ښه وخت فلنګ سپارم.